ماړه ګوتی خو مې روغې دي، ولې نه اوکې کوم؟ خو چې وکې خوشي مې رات کنه. تا سترګې به روغ نه وي، تا به د اوکې پر ځای هغه به کینسل کړې. چا تا چې شي کینسل کینسل نه کینسل زه چې ما چې تا ته خخه ما ویل کوه چې تا راته کینسل کړې ده. غرق مې نه کوې، ته راته ونه وایه کنې دومره به راپسې شې. ګوره بیا به په بلاکونو ستړی شم. نه تا نه دې کړې وه، دا چې زه دا صاف وایم چې اوس تا بې ګنا څوک کنځا ونه کړې. تا څنګه چل وکړو؟ تا خو ښه کرشمنټ به وکړم. زه څه شی کوي؟ کرشمنټ نه، پنشمنټ بیخ دې. خو ما هغه یو میراد دی، بس کومه ده ته؟ صحیح ده. دا کوشه کوي بشکې. نو دا چې وشلو ما به بیره لته والی، دا خو ما په یو نیم سل روپۍ اخیستې. زما پنشمنټونه ډېر خطرناک دي، داسې ساده ساده نه دي. ماړې ساده شانتې پاره شکنډ راکه، به زه بیا درته وکړم. جمعې ورځ د ځان باندې مې ته که زما سره لایو تاسو دومره تاته لږ لږ انګلیسي زده کړم ښه؟ والی د سره راځم، زه خو هر چا ته ورخېجم یمه. که بس اوس ته چې رالې څنګه نه درخېجم؟ خو چې ته خو را خوشي که نه، زه هره ورځ نه راځم. زه په هفتې کښې دوه ورځ یا یو ورځ راځم انګلیسي به درته زده کړم. هیز کیډینګ آی نو. مرګرو ګیم را باندې وکړه، ګړې انګلیسي به را باندې زده کړې. والله که پکړه ته هم پوهېږم شیرینه، هسې ګپ لګوي دا به په ایمان ما کور انا جوړ دی اسی کمنټونو ته می قسم دې که ما تو روپو باندې پوهېږم. که چا ما تی روپۍ راکړې ټوله ورځ به ورته ناست یم چې دې څه زه اوس څه وکړم. مننه. رښتیان به دې قیچي کوې؟ وختان به قینچي ما څه نشته که نه، دا به زه سبا نه ایله لاړ شم، بیا به تاله ویډیو جوړه کړم. نه ته پنشمنټ ماته نه کوې، دروغ وایې. نو نور څه را باندې وکړه، ومې ګرځوه، داسې چکر به ووم، خپې به مې ازادې چې لږې به وچلېږي. نو ته مالا پاس کېنې، ځان بکشه، تا چې هډوکي دې مات سي. راشه که ته زما کښې هډوکي دي چېرته دقه دوه درې هډوکي را کښې لګېدلې، دې نه مې هم خلاصې. مچرو برباد کړل مړې، والله په ملا مې هم چیچي او په سر کښې مې هم ننوتي. پشخانه وتړه په موټر کښې درته. څنګه پشخانه؟ هغه پشخانه نه ده د مچرو د پاره چې لګوي. هغه پکې څنګه تړې؟ ولې دا تا ته کوټه کاري چې پشخانه پکې کېده؟ خو غیر د چا طرف یې وتړل، پکې کېنه څنګه؟ نه ډبل ټیپ کوي زړګو مړه، دلته که دوه درې زره کسان کېنه یو ډبل ټیپ. نه ډېر ښایسته ښکارې، مننه. والله نن ښه پوره ښایسته کارې، داسې یې که نه پته نشته. نن دې ځان باندې ډېر رګمال والی لکه د نینا. زه کله بدرنګه وم؟ نه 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 بدرنګه خو نه، خو نینا په شانتې دې مال ډېر ځان له پوټین لکه ورکړي. والله قسم که زه ولګوم ښه، ځکه تا پنشمنټ وکړه، زه ستا مخ ته مخ پرېوم، زه نه لګوم. نه نه ښه، زما ته به څه شی لګوي؟ فلټر فلټر را باندې ولګو که نه، ګوګو به ځان نه جوړ کړم. زه هر پنشمنټ کوم، هر پنشمنټ چې دې وویل زه یې کوم. څنګه هر پنشمنټ کوې؟ هغه بله ورځ دې هغه سړي ته لایپ راغلې وې، تا ته یې وویل مرچکۍ وخوره، تا بادرنګ خوړو لګیا وې. خو کله کله دا ما لیدلې نه وې په ویډیو کښې، کله کله دا پکې راځي. نو هغه مرچکۍ ډېر تریخو خازه. نو خو اوس چې ته ما باندې وایې چې د ګاډي نه راټوب کړه کاډو کښې مې، او راته وایې دا ګوشه کښې مې ظالمې څومره پخوا ری پیدا کړې. والله درې ورځې پسې ګرځېدم، چا راله راوړلې نه، اخرې پسې په خپله لاړم. څپلۍ به درته نسکوره کېدم. دا ته بیلې پنج هزار ته ورسېد، ته بیلې زړګا دې خوا را واوړه. مننه. دې خوا ته را واوړه، دې خوا ته را واوړه، زه ولا ډېر ښایسته
care își întorc-o. Oli! Tăzi mă gift la ceva aia, cu atrasă? Oala ră, zic o rămâna, ce țucura și bei prietăm, nu bei de tă, nu dar prietăm, păi șu. Mă, că dă se magnetiz de acolo, ce da mată seara via golului, păi șu. Salam, oale, tren afară cu acolo. Ha! Arman, ce tăză mă? Dar bani te apucă, zărcu. Tu s-ar în scrină ce că e? Scrin te ca o scrin, ala... Ala, da, game, clasă. خلاصه غرق د کوکا تا نه بده چا نیکا گیم وګټ ها ای دا خو ما وګټو کنه صحیح شو وې تا تر کوړه ځانې کځل ځانم ما وګټو رسته رسته تا له خو رسته ما بل خبره و نه کړله گیم په 10000 کې ده پرشټنټ دا خبره پکې نهسته قسم ده چې بس ما نه یې روشيري نه بس خور چاته وایم استاد نه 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 دروغه دا خبرې پکې نهسته یارا کلیما مې د تا تیر کړه دروغ نه وایم کنه مړ چې زوس دې کې پرېشمنت وکم خلک په پاریو کې مې ګرځي ته لا پورې خلک کاندې دا قانون بیا کم جوین ډاکټر هغه به څه لګي دا قانون په چا لزر اوس په کسان په اوس ما څه دلته 3000 کسان برابر شو لزر گیفتنګ چې ورشي بیا به کرشمنت کوم هغه څه کرشمنت خو زه تا وژنم چې لزر ته ورسېږي ځان په مرګ ولې نه وژنه مرګ درا پورې ده ولې خیرات نه دی خوړلې دا په شیشه کې وای څه چل مې کړه مرګ درا پورې ده که پیسې درا باندې اخستې ده خدای بنده گیم بایله آو کنه زین شوڑا دی را بنده خستی غرق می نکی اٹو کی را لامات نکی میرا شادی نہیں ہے تو میں کہتا کی تیرے شادی نہیں ہوئے داو گورا دا پک خپلا وچ کی خرسی پویش والے گورا بیس ٹاپ تری کو پا بیس ٹاپ تری پویش ہے خزا سعید ٹھیک ده خو اورګا چیزه وس وګټم ټیم ډبل د زړګو مانه دوانه یاره ما سره چو دلته ګټ نه راولې بس د سی هوا اګا من باندې افسته شکلی خیر دې نشتا ولې څه چل 800 گفت یا 800 گفت ولای بس ډایرکټ ډبل ده 900 900 دی دوه دوه ګولونو باندې کار نه کیږي زړګیا چې غټ گفت هم پکې نه شته او ګورا میرات دې کو هغه شیرونو باندې شیرونو دا اوس ما تا ګډوډی راولې نو ګډوډو باندې خو کې نه شي ګټل مانا نه تاسو په چیلنج پراسو پاتا نه جار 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 ڈبل ٹیم کے وائی اپری دی ٹیم خطا چکا نا دانا اپری دی زان وردہ تولا کا بل لم لائب شیر کا مخامات لا مخامات خلا را یار غیب شو کینا سنگا گفت سنگ سنٹ کم کینا پارام سنگا گفت سنٹ کم کینا دلی ما تر آوارا مڑا پیکر ڈای نراشا خونن برابارا کرا بندی والا دیکھو غرق لخلق چې ګوره یو د کورسۍ نه لاندې کړی پوه شو دی خو را وړه دی خو الا دا څنګه چل دی دا به ما تبا کې یار اپرې دې په خولو کار نه دی پوه شو ولې ټوپۍ به په لړا کاوه دې ټیم کې تخته پوه شو
زه در ولی زه در تا وایم چې زما لاسونه کاکې نن یو څوک ما ته مړکیږي بس وای چې بس غتا دې را باندې وخه خستې ده مرګ دې را پورې ده بل ورځ جلیبی پاس خې جولم کوزولم کله بل د سې تاو شکل بل سپی ځان پسې کنن را ته دغه خبرې کوي پسان پسې ویل په زور پسان پسې سپی پسې کا پوښ پلې ماننه کم دې نو زه خو لایم نه کنه زړګا د یو ګفت کار نه ده کنه ای های سر مې ګډوړې کې خا چیرې نه یعنی ته زما څه ګټلای سي ته دومره وای خپل خپل ومنه زه ګټای شم چې مالا څوک راشي نو ماته څوک ستنه ده د ګفت کار نو خبره ده چې هر څوک چاته ورشي ګټای سي د شیرین په مقابل کې څوک نه سي کوي ها نو تو اوس ما پس رالی چی راشا دا خمیره کم ها؟ تخپل رالی تخپل رالی چی راشا ما خمیره کم ما کال نو کرده سنگه دا ما دا تاویل چی لای پراشا داو گو رسم دا شکون بریتو نیرالا جوڑ کلد حالا اغی تا گیارا دار واو حالا غرق میکوله پنیشمنت آغاز تو دریش اندر توه سعی تولا تولا شهی نه اوه چیزه پکی خوکی گم نه پودر لری پودر کم سپین پودری آو لرم خوی دلتا خو منچی تا غرزاولی و بلا راز را بانی دانه را خطلی بی پاگی میلگه اولی نوستی پیدا کن پیدا کن یوشا پنیشمنت در کن ورگا چی پیدا کن پودر خو ختم شوی دی نور چی شاید که دروغ موایا پنیشمنت دی سامو که پودر ندی کنه لشتر دی کنه دا به میگان رازی کنه چی دا پزان و لگو خدا خو کاریم نتا تا کنه یو شای لره چی تور که یو مثلا سترگی پا ها مخرا بنده تور یعنو زما دا سی خک اسیره دا چی تیره بنده لا تورم که سم گیدر بکاره پنیشمنت سم رتا خخخخ وای مخ را باندې توره ده تو زما دې مخ ته وګوره غزا نه کړتي کړتي ده مخ زه په چا نه تورم صرف دا دوه سترګې دې سي تور کا سلام سره کلاس باندې او کلاس سي دوه سترګې نه چګار مي لا پکې څه کې شه خاچوش مې ته جوړې کا وو دې سي دې سي القال تور کا دې یار تاسو خزه به منګه زر زر که خیری خمیره کای تاسو خودوم را نخوی دا پا ما بنده دا پا ما بنده سترگ تو را تبا چی شکه بی چه حساب ده ورگا گنتم ده تا وشده چی تا دی گنتا وشده دلتا چه حساب ده سنگه چلی ریدی سرکه برابان خی خیر ده خیر ده خی دلم شیرین تا خزم افو چلنج ته شیرین سره تاسو میچ کوئ شه سیریس مخه مخ تمرین دي دي دا بلډینګ نه دي بلډینګ سلام دي ها ورته زه درځم ها حالت په ماغه مور کماله ناشته بچا کی ته ناشته راځم ها السلام علیکم سلام جمال خان زه در سره کوم کې نه پارم ڈاکٹر وایا تھا صبر خو کا کنا ڈس نہ مخ کی مرے چھ گوتی خو سودا چھ دی ہا تور کی دس الخ جوڑ کے دس مالا دا خدا بندگانو گور ستر گرا بند پہلا دل کی تور اس اپر میں سترګې مې اوسه پورې چاته نه وي تورې کړې دي را بې تورې کړې تورې کړې ژر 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 دبل سترګم وريځې دره پاسه دبل سترګم
Preti na jodo. Dousai vret, ma te jod ka ma dousai vret. Mala daira ma de cava kada le ara. Parishkrin de kasi shere da ku ma pa pehla salo ko. Yau gift tu la yau gift banim zara. Direct dub ligi. Khamira me bina kai. Dvanim sawa de. Pake na ke tra. Dvanim sawa de. Bas ma bada kar instant hi bas zena pa ko mand si bhai bas izzat wali thank you jana ga thank you razi ko thank you sam khabar mada de ra rishte ne bane oi da ta ne sami joda khlu yo bal ta ta ma ke farak pre do ko ti uru la thank you jana ga thank you mana na ghat gift sad go da de wado wado go dudu ma dudu kar na da dashkaro ke che tomato ra le gai sai sha chinga gun isa ta de khatera wado isa ta ghar ki kulu wala awaz niche awaz band ka sma ke charan bana khade pata toras tar go wali sar ge mein bata isa ta tori kade ra wado sai sha ta bla ke diwa baila ghar se na chol thore Nu da, bă, bea ura n-ai țucă. N-a ura n-ai, bea birte preo. Birte prei, da, m-am dăsit. Tărăhără mea ce pări preiești, da, bea preo. Oașec. Hala crana video gane, că e zalime de tic-tac, ștale, îmi puiești, băle. Uădichi, pătichi, Da, خدای بنده تا ته خپاته د چې پاریو کې دویم لمبر ویډیو زما ټیک ټاک خو زما خپل شوه دی او ستاسو ته پاتې هر کې مې چلای خمین مخان دې مورګه سبب ته په پاریو کې ګرځي سره د تور ستر ګوزه پوي تور ستر ګل کده لا ټو پوي سم Shkun dira na jod ko right tol duniya da jan sar raude kai wagate dum nem dur to wem thank you sadiq tola duniya bane sach sha ko ma sach dwa tri giftaran rashi apri diya ma sar du chi da giftaran raude kada kai wagate da topai ta gora topai chara pasar ke sam melu rana jod ki boi pade to rus tar ko topai sar ke topai emra pasar kala po iman Na ki giara wala mirat diklo laadu gark dik Ala kol shir me khastakh kare manana Daiyo hi baby poka what the best of three days at the double magato Hi baby pina ko mai baby dekha wala ki pata ko Wali Hai bibi pa kichi shere za tukwa. Yo mi waga te ka dabal mi waga te biaz da punishment dar kan te ka. Sanga bibi ta tsi shere wa iza tsi shere bibi na pe janam chi tauran ta kara bane una ke dal tara na kala ku du ga ni kai. Gora dis khpal gada ni se. Te wani sa zeta. Ha. Te wani sa. Dasi. Wo dis ke. Ha. Hi baby. د خکه خلک ویډیو ګاري کوي دا اوس مردار ټکې دی را ویستو د خپل نه دا چا ده ته وویل هاي بیبي اوس زه به خپل ځان ته وایم چې هاي بیبي تومره خلک قیامت شو نو زه به خپل ځان سره هاي بیبي کوم وای بس تاسو را باندې پوخ تاسو را باندې سور پین باندې ضرب نشان واله چې دا غرق دی بس دا دې ځان ته هاي بیبي وای گیفتر ادی خورا وڑا کنا من پچلا گھر کے خمیرہ دی پکڑو مانا نہ پیزا دے یو گل کار دے ڈبل ٹیپ کو ڈبل ٹیپ کو دل تا 3500 کا سان ناس تے ڈبل ٹیپ خزور سکا وے مانا تھوڑے دل تا وے پوڈری دی ورنہ جوڑ کڑا پوڈری نہ سم نولے دے رانا جوڑ کو تھے جی پوڈری دی رانا جوڑ کو کار دیکھو سالے میں دے مقصما
اختر په اختر چې تلام بم پوش ولی جمعه په جمعه لام بم د مل سما څومره خواري کړی دا والله وختي می پسې پیری را خسته و تور غزیده ته وخم پیری خو پی جانې کان دا شې می پسې را خسته و دا چی شې په دې می وینځو ګور د لوخو په صابون می مخ وینځو او تاره باندې په بیا د څه ټوکې وکړه چه شه خراب پای ماره دو خراب و بچه خراب شی پای به خراب و بچه خراب شی پایش بالی اسی نه من دستی و چه دو کی گرزو ما نه نه ما یه ظرف شوی داغری چه ظرفونه پا پریوی چه شه دا چه مخ پا پریوی تا دا دلوخو چابون ده ما د خپل مخ نه لوخه جوړ کړه وختي وته لګیدل موتاره باندې د سکو خرق دکړل خان دای ما مړه گیفت به کړه ولې دا گیم مو غټای خر کم کړل الله دا گیم زبایلم نه بهله اسه مکر مکا وتا مکر شروع کو وس پوش فلی تو ګوره دا بار وخت ما سه ناستو لا سونا مم ټول تور بل زه که چه تا دغا جامعه می نهی تور شوی سپینه جامعه می ری سپ خوارو می زن لاخستی عجب شیش کاری تای بلازات پا این داره کیو گره تو خدای پا چی شکه پاینه کیو گره شیشی که پا شیشی کیو گره والا که دستی تو شپی پا چا و رو خاتا ما وارو پار با دی خطا شو بای چی داد چی شهراله پا مانه نزدگو ولای غټ گیفت پکې ولای ګول کار نه ده کنه زړګو ګول کار چې وس بل ته تاسو وس ګولونو ته جګل شوي دوستانو باندې په قبر رولې خیر ده چې مړ شم ګولونو باندې په قبر رولې ها الله دا ګیم زبایلم بیلې نه و دینو کان له دې دا چې شی ور کړی دي وای رنگ دې ته پدې شان نه پوهې دا خو دې سم د ګیدړ نوکان ته جوړ کړی دي کله پاره تا پدې شانته نه پېژې دا سٹایل دی وګوره او ته پېژې دا فن نه الکه کپټر وسه ناشتي د غوزان او ته تولا کوي 5000 تک سان ورسې دا ګپ پکې ناشتا مننه مسکان مسکان ته یو ګپ پروله مسکان زه دې چک کوم ها مسکان مننه مسکان زړګه ها مانه دا چی شه درانه جوړ کو سم د غره زناور درانه جوړ ته دعا وکړه چې دا گیم زو وګټم ته دعا وکړه بس وس خدا وس خدا سره مواده نکوم ولکه یو کم پوش د خزه چې ودانه خریشه دا خو ما غر کې کله وای مختور کو کله وای ځان لدا جوړه والا کله وای دا غه خزه نه ته ولګو ته خو د خزه سره میچونه نه کوي چې پنیشمنت درکې چې مختور کا والی اوسی اوس کو تو د پمیچ کی برامات بنه د سټوکا که خو د میکور کی ځان ته ساتلی نجه ثانک یو عزت شاه دا خو بیا بایا کوکا نه عزت مړ پری د سړیا منګ مې امیراتی ته هغه کنه دا اوس ما خر کای کنه پنیشمنت دی خو راوړ عزت دا د عزت پنیشمنت هو پنیشمنت ته ورسا غړ دې سیمه نه ستې سی که هاي بیبی لاس واري وک ماړه والله شرمېګم لکه زاب چې په خپل خزه غاڼم لری که ماړه دا پنیشمنت ته وکې پلا هه باور وکړ ډېر شه پنیشمنت دا آسان نه بل چې شنه بچا پای والم کو سیګریټ او ډابې نه بچا پای والم هاي بیبی بو تو یې غړ دې سی که خیر مخ ماړه واخ مخ په غاړې منی ستې سی که هاي بیبی ماله شرمېګم لکه اجړه چې دا چلته وی الله دغه شعر نه جوړ نه کده سنه چې ساره روانه مو دا چل رانه جوړ شوی هاي دی او روانه پر روډ باندې خرق مې نه کی نه جوړې تاسو په کار دي څو کوډې درا باندې کړی نه جوړې شه ته پلا وکړه ټرای وکړه بابا نه سم پنیشمنت وکړه نو بیبی ته وباسه بابا ته به ویم کنه چای بابا بیبی ته وای بیبی ماشوم ته وای ولې زه تا ته کټولې کارم دومره کډولې ده ته کارم چې اوس ته ماته وچې هاي بیبي ته ځان ته واره شکه ته ودیږي اوس دا ځان ته ماته ماشوم وم ټول عمر مې سعودي عرب کې ګیره سپینه شوله او دا وایي ماشوم خو زه تا ته درې پنیشمنت در وایې
ایم تیخ پاله چوز که سیده خواه لست واری وای های بی بی وار سپاقه سلن سر غاشن دماغ تور که ها او بل اگه دا سیگریت دباون سدی سی مچو که ورطا های بی بی خواه دیتا خوبه وکم دیتا خوبه چو زلی وطا بی دیسی پچنگ بیا و نیسم های بی بی باتو بی های بی بی سترگی با نپتو هم تا خود سترگی پتی که سترگی پتی که مجھو چی که سترگی پتی که خزا های بی بی وی دا خود سی مردار والا دا بی بی چرا بنده و آگا شی دماغ می خراب شی بس لاس واری های بی بی پرشتی نرا تا بی بی ودری که خدای دی قاقا پوش بی خرکه بی بی خلکو بی کدی که پوش بدا بی ویڈیو گانه اس پار یو که گرزی بل چا وکم ما بی بو تو ام بای بی بی نا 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 لاس واری دا بسی وکا های بی بی های بی بی چو بی بی شو چو بی بی شو مانه دا کمیگی کمی راتی زیتی گی دا خو مالا سپیره وکڑل سلور نور پا دی دیوی که آئی بی بی ایزا تا دی خوطر آو آوڑا آئی بی بی باسا دوا نور پا دی وہا راشکتا او دی گی دا چنگا دوا دی چنی راتی دو درے اونا خاصا بای بی بی بیاو بل آئی بی بی درے نور پا دے درے چا میں نہیں راکھت نا زی زی مخلا میں دا غوار کڑے دے آئی دا خو پی نورم خور غرق دی کو والا دا دیرا منے چا چالو کو دا کم دا مانے دا سلین سر دا انجن لگیا دا دکا کو تاویگی را تاویگی اوزی نا پوش دا بینجن کے ٹولا را زی تاویگی اوزی کانا دا سے اوز ما پا مخ بدا تاویگی را تاویگی اوزی بانا پورے گو پو پسی والا پا جامو میں چا چالو کو را شکتا ہو دی اورور میں مرانا کلی تلاڑا دا خو بس برابر شم دی تا بس بے گھنٹا ناس سپین جامع دی را بند غر کو حالا دایر را چی چی جوڑ کو دا خو نورم بات رنگ کیمرا پتا کشکلی ہے دنی خیر دنشت سار با پاریو کی نیغ گرزی لکه دا بوتال مردار شیده را نا جوڑ کو خدا دی خاکا توبه توبه مو باسه من دی غر کو تو ہے تو توبه ورے گا دا شو وینزم دا بانت وینزم ورے گا اس کا پاش وای دا خوزی مزیکا دا خدا دی دا دیرا بندی چو ٹوکا کڑی دا دم دیرا ما تا تا ویل چی تا پا ما پیسی اکس تھی دا خو ما وگاٹو یا چا دا نر بچی استے والا غار کی کھڑا مزڑ گورا بندی وگاٹا یا دوا گی مونا پوس دیر بندی چا دلا دوا نور پاتے دیشا سنگا دوا پاتے دی دوا کی خود دیزا غار کڑا لام پارش کڑ دونا دیرا بندی ونا کڑا بیس ٹاپ تری کاؤ خو سنگا بیس خواہ پوس خلال کانا تو نا لاړم کدا بل گیم هم تا وګټې بیا زه پنشمنت کوم او کبل گیم ما وګټې بیا دریم کو فاینل تا نیکه نزی پرشمنت بد ته لاس وکم خو چې کړې بد یادې کړې ځان پورې ما مې ته پلا یاد او زینا زنا تاسو آی مین په بیسټ اف 3 کې فاینل اوسه گزاره وکړه ها څنګه په بستال تری کې د غادرې
مړه دا میراتی زنه پیژنه ما ته په ساده پښتو کې ګړېږه مړه دا ګندونه زنه پیژنم دا ته څه ویل لګې څه شي وایم زه دا ګشټالټ سری یا څه بالا ده بیسټ آف سری د ګیم قانون دی شه که یو مثلا وستا څه مطلب لکه څه شی دی یو تا وګټل اوس که دا بلم تا وګټل ګوره تا ته یو والته وید نشته دی که دا بلم تا وګټل بیا زه پنشمنت کوم او که دا بلم ما وګټل بیا دریم ګیم ته ځو دریم ګیم که یا تا وګټل یا ما بیا پنشمنت کوم دلته پکې څوک ګفت نه راولي افریدي افریدي هغه خټک پسې مړه هغه رنګ وکړو تو راشه غر کې کړو یاره خټک پسې وکړه بل پسې وکړه مقامات پسې دې خو مونږه تباه برباد کړو پهلا ځله مېلمانه له سړی مېلمانه مېلمانه چې کې دې په مونږ باندې مخ تور کړو پوه شو روټۍ پی وخوري دې مونږ سره کم عمل وکړو ښه ماز خبرې ته راځي ولی څنګه مې دنه ویرې الله دا بلم ز پایلم الله کول را نه شي کنه بل د سو وخت چوکو را نه شي ولا زړګا ایسا تا را نه شي ایسا تا غلې شي کنه مړ ما مې یو کرشمنت ته پرې د چ پیوې کا پیدا و سې کوم د نر سړی زوی تشویش ما کوم ما ز ټول د نرانو خلکو زامن دی خو گیفت وسنه شته ده السلام علیکم جنید ما نه نه دغه ګونونه مولونه وسادي اوس نه څوک منظور راختا کو منظور ما کا ورانه مو نه کی تا خلا باندې تا کار نه لري زما په گیفت رانو چا لا بشیر کای په بریتونو نه د کنه په بریتونو میرات نه د کنه دا مردار بریتونه را ل جوړوي په دې نه د کنه ورګا غټ گیټ رولای غټ گیټ تا لا دې زب میچ و غټم نو زه په تا باندې ګول کوم خو چې زب میچ و غټم په قسمتو کې و غټې تانګ یو صدیق په قسمت به غټم نو زه خونو کتا و غټه زه خپل غاښ نه باسم درته پچی شي پامبور اوفو غاخونه خو چې دی وېسته دا خو بده کار لکه راکټ نه چې کڑکۍ وباسي مرسته لکه گاڑی نه چې گیټ لړاکی مننه مننه مومن علی مننه ته خو راکټ نه پیژنې کنه څنګه هغه چې فضا کې دی پیسہ هغه نه ماړې بل راکټ دی هلته ډیرې هغه شنه شو یو دا چل چې کارټون چې تختونه جوړ شوی چستاتی ثانک یو منصور ثانک یو مومن علی مننه هغه راکټ دته یادوم نظر نه پیژنې کنه ها موټر پیژنم موټر نه چې گیټ لره کی چی شي کار استا د غاغونو بټان دی خو چې ویم غټم کنه ورګ کنه چې وسه چل کیږي اپری دی توکې کلم د نه یار سکور دوم ریلیر نه دی نشته دی خدای مهربان دی چې ویګټ ما ته ډبل ټیپ ولا دی چې ګو ډبل ټیپ شوټ کی کوي دلته 5000 کسان ناشته سه ور درازي ووي زما دا درېزه ما نه نه ما نه نه اوران خان خونی د غیر وشته مشهور خان ما نه نه مشهور خان جار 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 ور خوشه کنه جار مشهور خان جاړه مدا جړه چې وکې کنه سړی غلط کیسته اولی پويش مننه مو څه وای ته څوک نه ولی مننه زړګو اولی غټ گیفت وکې اولی گیټ دې کڅ بالا ده نه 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 ما وګټل ورګا چې زه وګورم اده سه داوا څنګه کتا وګټو د ټیپر سر دی وګټو ما وګټل بس څنګه وګټو کم دی ما وګټل یو کور سکرین ته مې کتلې جړا خوستا سایډ لا راغلې دانو جړا ستا سایډ ته راغلې ما وګټل
Mare ta mata pata o ce dă pe tahti. Wala ma o gatu. Punishment de. Punishment da de kana. Tori ke zo pata bani us kulo. Slaban ke siara. Ta dale nas ve bikh de oza. Razigol thank you let's ending. Mana na zadko was kasan ra ora sidal. Punishment da de kana. Te da nukan de pehla tol tak spin ka. Yo. بل بل دا چې سور مرچا کوي واخره ام شین نه سور بل بل دا ده کنه ما څنګه غواړې د سینې چې دا پرې